أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. صدق الله العظيم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی، صحیح درست مسلمان حق سوکتے چیزا چاد لاس او زبان نا بل انسان محفوظ دے. صحیح او درست مسلمان حق سوکتے چیزا چاد لاس نا او زبان نا چاہتا تکلیف، ضرر، مصیبت، پریشانی اگا اون رسی، بلکہ اگا تی محمون او محفوظ وی. قرآن، پیغمبر، اللہ، دین، کتاب اللہ، دا جی پا انسان کی کم بیز تبدیلی او کم بہتری پیدا کول غواڑی، نو پاغی کی سر فیرز دا دا چی دا انسان پا خپلا محفوظ وی او دا دن نورا محفوظ وی، پا خپلا محفوظ وی، یعنی دا دین صحیح تصور، صحیح فکر، صحیح سوچ دا دے انسان پا امن کی راشی، سلامتی دا اسلام ندا، او دغس بیا دے یو اعلی و بہتر انسان پا وجود کی راشی چی گیر چا پیر دا غن سمرم خلق تی چی آغا معفوظ و معمون وی، چی آغا دا عدم تحفظ شکار نوی، آغا دا خیر دا بلائے او دا بہترے چی دے دا غی پا حسار کی وی. او تاسو اگو ری چی ام دغا زبان او لاس، یعنی لاس نمورد دلتا دا انسان طاقت، قوت، اختیار، اقتدار، دا طول سیزون دا غی نمورد دے. دا دو بنیادی سیزونه دی چی انسان دا دینا دیر دا خیر کارم اغسطه شی او دیر دا شر کارم تی اغسطه شی. اگا یو شاعر وی وی خپل جب هم قلا دا و هم بلا دا، یعنی دا دینا دیر دا فائده کار چی دی اغسطه شی، بلکه دیر کارونه چی دی تعلیم و تدریس هر یو دقا چی دی اغا دی زبان سر زمون تعلقات، رشته، ناتی، خیر خیر گڑا، مبارک باد، دعا، منز، تلاوت، دا طول دی زبان سر وابسته دی. خو ضرورت دی خبری است دی چی دی درست استعمالش. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بل زیادی فرمائی چی انسان بانده دیر آفتونا دی زبان دا وجی رازی، زبان دا وجی رازی، یعنی چی دا غی درست استعمال نوی، اگی که غیر محتاط استعمال چی. اکثر کتابونو کی زیب پزی تاسو گوری چی کلی کلی پہلے تولو پھر بولو، نو کو انسان اون تلی یعنی پا آغی غور و فکر انو کی سوچ پی انو کی او بول و وی وی نروس تو بیا پا آغی باندی دیر وضاحتو ناستو مانے او سو سو چی دی آئی پا دی باندی دیر وقت پی بیا لگی، او کو پا وقت باندی پا آغی غور و فکر او سوچو کی نبیا پا انسان کڑی گی نا. نو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی صحیح بہتر خو درست چی دا اسلام پا تعریف باندی پورا اتراوی گی، یعنی خدا چی دا اللہ دا رسول آغی اقرار کڑی، خو بیا با دا مخلوق معاملہ کی بدد سی چی دا دا زبان نا او دا لاس نا بخلق چی دے دا پا حفاظت کی وی، دا پا سلامتیا کی وی. والمہاجرو او مہاجر سوکتے، یعنی حجرت دا یو دیر لوی عبادت تے پا اسلام کے، خاص کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا نمکین مدینی تا حجرت کرو چی آغا فرس کرو شو پا غی باندے چی دا دا رسالت او دا اتمام حجت سر تڑلی خبر دا. خو عام حالاتو کی حجرت بسنگ کی گی، یا یو انسان با مہاجر، یعنی مہاجر آغا معنی کی نا چی کم زمون پا معاشرہ کی استعمالی گی، مہاجر پا آغا معنی کی چی کم قرآن و سنت استعمالی، یو خو حجرت کون کے سوکت بجوڑی گی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی والمہاجرو حجرت کولو والا آغا دی من حجرہ، چی آغا دوری اختیار کی، آغا الہدگی اختیار کی، ما نہ اللہ عنہ دسنا چی اللہ منے کڑے دی دا اغی کار نا، دا اغی رویی نا، دا اغی سوچ نا، دا اغی فکر نا، دا اغی عمل نا، دا اغی اکٹیویٹی، دا اغی سرگرمی نا، دا اغی محفل نا، دا اغی نزان اسا دیم چی کم اللہ منے کرے دے او دا خو حجرت چی دے ام دا غدے دا اللہ پا جناب کی. نو دا دوارا سیزو نا گوری دا دغی برائن نا چی انسان دا دغی خرابونا دا دغی زان اسا دیم دا ام حفاظت تے دا ام اغا سلامتی دا ام اکا خبر دا. نو دلتا پا دی یو روایت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوارو حوالی سر چی دے دا بل دا تحفظ دا سلامتیا او دا خپل زان دا تحفظ دا سلامتیا دا دوارو طرف تا زمونگا چی دے یو بہترین رہنمائی کرے او دا زان سر خیر خائی دا
زکه چې د زبان او د اختیار د لاس د عمل دا کړی چې دی دا غیبی کی خونا دا په انسان پس سار او ماخام لیکلیکيږي چې لیکلیکيږي نو د په بنیاد باندې بیا د چې د ریکارډ د دې ریزلټ چې دی هغه به مرتب کیږي چې د دې درست استعمال وي صحیح استعمال وي د وختونو د صلاحیتونو د توانایي د زبان د اختیار د اقتدار دا غي ډیر اعلی ریزلټ ډیر اعلی انجام چې دی هغه پیش نظر دی او خدا نه خواسته که د دغه غلط استعمال وي نو دغه ناکامي نامرادي او خسران چې دی دغه انجام جوړیږي نو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې المسلمو صحیح درست مسلمان هغه څوک دی من سلم المسلمون من لسانه و يده چې داغه د زبان او د لاس نه بل انسان بل مسلمان چې دی چې هغه محفوظ وي هغه په سلامتیا کې وي والمهاجرو او هجرت کوونکي هغه څوک دی من هجر ما نه الله عنه چې د هر هغه کار نه د هر هغه خبرې نه د هر هغه عمل نه ځان اوساتي د کوم نه چې الله منې کړی دا الله دې عمل کولو توفیق راکړي.